طالبان څنګه په جوړشوي بس له خلکو شهیدان هیروی او پټوی په ایران کې د شهید شوی افغانانو په اړه تازه خبر سړی او طالبان او د ایران د تغستر ظلم په اړه سفر یکړه وکړه او نور دا سي تازه معلومات په همدي ویډیو کې در سره شریکم ویډیو ترپايه وګورئ چې په اصل حقیقت پوي شي زبی الله مجاهد په خپل ایکسپانه د همدي بس عکس پور کړی او سر لیکلیو چې په افغانستان کې د لمرې زله لپاره بس تولید شو او په همدی بسونو کې بعد د کابل د ترانسپورټ په برخه کې کار واخیستل شي ورسره ډیرو افغانانو دغه د خوشحالي خبر په ټوله نیوز رسنیو کې خپور کړه او لډیرو افغانانو سخه په ایران کې د وجلشي او افغانانو موضوع هیر کړ ډیره افغانانو بیا طالبانو تلیکري و چې په همدی نوي جوړشي وبس کې لایران څخه همغه درې سو شهیدان راوړی او استاد دا معلومه شو چې یاد بس په افغانستان کې نه دی تولید شوی دا دغه بس پرزي او نور سامان د بلجیم له هیواد څخه راوړل شوی او بیا دلته دغه پرزي سره تړل شوی دی لکه څنګه چې افغانستان ته د رکشا او موټر سایکلو پرزي له نورو هیوادونو راځي او بیا دلته په افغانستان کې سره بنديږي او بیا یې نوې رکشا یا موټر سایکل ورسخه جوړوي په ټولنیزو رسنیو خلک دا حملې کې چې کله هم په یو هیواد کې داس یو ستر غم او یو سترا پیخره مانسته شي نوبیا دغه هیوات حکومت د دې پیخي د خاموشه کول لپاره داسي یو بل خبر پور کری چې د هیوادوالو پام ورواړوي او دا درن غم ورسخه خير شي پورتولني زو رسنیو طالب پلوه خلک وایي چې په ایران کې د شېچو افغانانو دغه خبر دروغ او طالب زیت خلک یې خبروي حساب ندی شوی او په ایران کې یو افغان هم ندی وشل شوی همداسي د ایران د شهیدانو د پیخي پړا باندې طالبانو یو هيت تاکلې دی چې د دې پیخي پړا هر اړخیزه سیړنه وکړي او د طالبانو رئیس الوزراته مکمل راپور ورکړي قدرمن دوستانو تاسو په ایران کې د لسکونو افغانانو د شهید کې دوه پړا سره نظر درې نظر موراسره په کمنټ کې خامخا شریک کړئ او د نو رادسي تازه او مهم و معلوماتو لپاره پښتون تایم یوټیوب چینل همداو سبسکرایب کړئ